مولانا محمد حنیفه ستا عجیب غوندی داستان دی ای مظلوم مظلوم شهید لیو کم پتا خفگان دی لیو کم پتا خفگان دی مولانا محمد حنیفه ستا عجیب غوندی داستان دی ای مظلوم مظلوم شهید لیو کم پتا خفگان دی لیو کم پتا خفگان دی پتا ویاری اولسونا تای کری خدمتونا تای کری خدمتونا پتا ویاری اولسونا تای کری خدمتونا تای کری خدمتونا د سیاسی ډګر اتلوي زکنم دلا روشان دی ای مظلوم مظلوم شهید لیو کم پتا خفگان دی لیو کم پتا خفگان دی مولانا محمد حنیفه ستا عجیب غوندی داستان دی ای مظلوم مظلوم شهید لیو کم پتا خفگان دی لیو کم پتا خفگان دی یو مخلص غوندی رهبر وی د ظالم و مختغر وی د ظالم و مختغر وی یو مخلص غوندی رهبر وی د ظالم و مختغر وی د ظالم و مختغر وی ستا دنن پور کردارونو بس گوا دلوی جهان دی ای مظلوم مظلوم شهید لیو کم پتا خفگان دی لیو کم پتا خفگان دی مولانا